دا ميج ويلد دي توي ميج ويلد دي خپل تار دي وشول دا بتار دي بگی دا تار او دا گیس دوی دوره یو ځای چې ویلډ کې دا پوخ کیږي دا ویلډ دا بټن دې نه سٹارټ شو دې نه تار زیتی کمیږي سپیډ کمیږي زیتی دې نه دے آرتے او دی دا حساب دے دی سر دا خپل تا روزی دی تا میک ویلڈ ور پوشو لی گا سلتا دا بٹن د دې له سره زور ورکې نور لاس په خول پېستا هو غوړ لکه آسان کار دونه سخ کار نه دی دا شو دې په زور وګورې دا انده ویل دی دا